munga ka election kau kasok member kau kacha sara patai ki margriyu nus duniyai agra azam aga sadi pore wabastai che gora ka dad da agra age chartazam war sara khash nu da aqida de pakistaniyan tarosa nada che da khakawal aw na khakawal da de insaan palas ki nadi da sirf aw sirf da khuda palas kam khalak che khuda allahumma la mani ali ma atay wala muati lima mana khuda che chala sawar ki ate so ka gaste ni shi aw allah che tiwali aga bia so kor kolen poe gai pa khabar ta so munga salwe kala pade sharam pa sharmuno sharmi زمون سری ممبران فلال ممبران چې کوم په سیملو کې ناشتي دا به دې ټل تم در تراغلی او دې قوم کې ګرځیدلی چیرونو کزه ممبر شوم نو تاسو به وګورئ چې دا ملک به د سرو زرو مرغی دا به ویل دا د چواریانو جمعدارۍ ته چې کوم ممبران ولاړو دوی به وی چې رونو کزه ممبر او کونسلر شوم ستا کوسی او وړای به زه چپس کم نو څلوېښت کاله تجربه هم وشوه چې بیا هیڅ ونهشو دا موجوده وزیران صاحبان غریبان راشي خو ما ته په دې هم ډېر افسوس دی افسوس راته په دې دی چې پرون په بنو کې جلسه وه زموږ د وزیر اعظم سره نو دنیا میں اولی دا پا دی اخبار کی ورطا ناس دا دا گلونو گینٹی ورا جا استقبالو نے کلی تقریر میزونا ورطا خوچاہ مجلس ختم شو مونگ ترش ایر جی سوکو بس خو ایر جی سو ما وی واو را واو را رحمان بابا ڈاکٹر تا ورا گئے اس پہ خبر ہو پوئے گئے پرون زا پہ یو سخت بلا کے انخطے ہو ما دیر کے شرک باران وال تا خلق باران تا خیال ہو زما پہ خبر نہ پہ گئے نل خدا فضل دے باران نش سمی میں ڈاکٹر تا ورا گئے آگئے چھے نبزونی وہ نو ورته وی چې الکتا ته خو نور څه بیماری نشتا خو د عشق بیماری ده درته نو عشق پیدا ته به جوړ شي هغه ورته ویل چې دا کار خو نشم کولی وی چې دا کار نشي کولی زه ورکېږم جوړېږي هم نه نو چې بار راووتو نو په تصور کې خپل محبوب سره مخاطبه کوي ورته وایي جستا پا عشق طبیب آئی ما رحمان تا ستا پا عشق طبیب آئی ما رحمان تا خبدا وے چی دی حال تردا بتر وے تعلق ہے ما نہ بیا خبر ہے ریگی دا نرے اگر تکبیر ما دغه کې مهرباني اوس دې خپل محبوب ته وایي چې ستا په عشق طبیب وایي ما رحمان تا خبداوے چې دی حال تر دا بتر وے ستا په عشق کې ډاکټر راته وایي چې خدای دې دا مرض دې نم زیات کړه ځکه چې ته د عشق نه توبه نه وباس نو زه چې دې وزیرانو ته دا ناست خلق وګورم زوان چې دا د دین زیات د لوی قهر مستحق قوم دی که تاسو خیال وکړئ یو ډاکټر ته چې مریض ورشي او دا غنه علاج وکړي او دې پې ټیک نشي نو کده کې لګم هوش وي نو دغه ډاکټر ته به بیا نه ورځي ځکه
چه ده پوی ده چه ده دنم دو میاشتی دو کال علاجو کو پی جور لشم نو دل بیا ورت لنه دی پکار ٹک ده جی کتاسو خیالو کئی دانن چه کم زمون جنیجو سیب د مسلم لیگ لبادا پا سرکڑ دا او پا ده ملکی گرزی او مسلم لیگ جوڑی دا اغا مسلم لیگ ده چه دوی یو سٹیمپ پیدا کرے یو سٹیمپو دا نظریه پاکستان اغا بے پا مونگا لگولو چه دا علماء چه دی دیوبندیان دا دا نظریه پاکستان دشمنان وی بے دا سی بے وی مونگ بے اونی ولو جیل تا وغیر وغیر دی دا نظریه پاکستان او سم دا زمون صدر سے ابدا ٹکے کئی چه جو لوگ پاکستان کی سالمیت اور نظریه پاکستان کے دوست ٹھیک دا جی نظریه پاکستان دا ریفرینڈم پا زمانہ کی چه ملک تقسیم دا نو دا مسلم لیگ ناروا چه پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ نو نظریه پاکستان چشو لا الہ الا اللہ سلویخ کالا پا پاکستان حکومتونا دے خلق اوکر او ترننے گو رئی چی دا لا الہ الا اللہ سر دوی چس اوکر ویکر ملا دی ملی دو او سغا ملا غریب مگر موا کا چرت داد سود دا زکاة لگے غندے پیسے واغستے نوش وقت ماسی با واغ تو پوشوی ما تا یو سرکاری افسر ہوئے ما تا یو چی مونگ لخو سستنے وحی او مفتی محمود سے فتوہ ورکڑے و چی داد سود دا زکاة پیسی بھی او سنگے دا مولیان علی مال زمان فتوہ ورکڑے دا مفتی سے فتوہ زڑاوا زمان نوے دا ویل تا سو ورکڑی مال ما ور تا ویلی دی چی مالی موزی او بخور غازی داد موزیانو مال دے وحی غازیانو ولی دا ملک ستاسو دا پلار ٹیکا دست دیکھ زمونگ حق نیش نو پا داگی گراماوا ما خو صرف دومره خبره دا چه ملاو گورا چه دا لا الہ الا اللہ دا بقا او داگی تحفظ پا جماعتونو کے پا مدرسو کے پا درسونو کے پا تقریرونو کے دا ملا بل تقریر شتا سوا دا لا الہ او دا محمد رسول اللہ بل شتا نو ملا دا نظریه پاکستان بقا و سالمیت ترنه نا کئی لگیا دے او تاسو لا الہ الا اللہ او محمد رسول اللہ چه سمرا پا دے ملک پا شرمونو شرمولو دمرا پیرنگیانو نو شرمولو پیرنگی دو سوا کال حکومت پا دے ملک کڑے ہو اسلام دمرا نو شرمولے لکہ دوی چه شرمولے اسلام نارم ول او کئیت داغ دا یو سڑی پا یو اندوا چونڈای اولا گولا چی چونڈای اولا گولا نو من دیکھنی پا جماعت کی پا منزو در چی پا منزو در دون آگا اندوا لارے او پولیس سپائی تیوی چی اس آدمی نے منو چونڈی ماری ہے او جڑا سامنے کھلوتا ہے اس پئی چی داسیو کتا ورتے ویچی او تا نماز پڑ دے ویلے بڑا جوانا مر گئے کم بھی کر دے تے او بھی کر پا خزو چونڈائم لگئی او ویلی منزونم زمازی زان کتاسو خیالو کی زمون صدر سے مدینے منوری تم دیرے منڈی ویلی دا دیر خکار خودے چی مدینہ کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زیارت اقدس تا ادری رسول اللہ با پاغا وقت کے چوئی ورطا ددین سیوا با بل چوئی چی چی بیرون خانہ کر دی کے درون خانہ آئی چی بیرون خانہ کر دی کے درون خانہ آئی تا اغزیہ ہو لکی
چې لس کاله دی د پاکستان قوم په دې دوکه کې وساتلو چې نن اسلام راولم نن راولم سبا راولم دا دی را روان دی که خیری پی د خدای دغه دی را بشي او غم مکوئ ډېر زر به راشي او تا هغه اوس راغلی ما ته دلته ولاړ وی به ورته داسې کنه بله خبره ورته کوم عزیزانو لږ په کلاو غږونو واورئ وکیل صاحب وختي وویل چې سټارونه دې وي او صدارت دې وي او پلانې دي ولې نشي کېدی ولې تاسو ورشئ په ښار کې د اچاریانو په دکان کې مرتبانو نه په هغه مرتبان کې گازرې ټیپر مولای هر څه اچار مشترک پروت نو آخر مر بنی آدمو کې مر پاکستان هم یو مرتبان دی ارا بلا پکې تاسو خیال راغی کې دیش قانون وای ته نو قانون چې کوم ملک د خدای قانون نافذ نه وي د پاکستان جوړ کړی قانون یا پیرنګي چې کوم قانون پرېښی و آخو دوی په ترمیمونو کولو کولو بیړه تباه کړه تاسو خیال راغی نو عزیزانو عرض مې داو چې ازمایل شی بیا ازماول دا حماقت دی دا ځان شرمول دی یو شی چې څلوېښت کاله ازمایل شوی هغه به بیا نه ازمایې ازمایې به هغه شی چې کوم شی دې ازماو کړی نه دی جمعیت العلماء اسلام دا غیر ازموده پارٹی دا په پاکستان آو بل درته وای خپل زانی په خدای درته قسم خورم که به مې دا شوق وي چې زه دې ممبر شم الله دې په دنیا کې داسې څوک ونه شرمی لکه دا ممبران چې شرمېدل والله العظیم که به مې دا شوق وي چې زه دې وزیر شم دا وزارت ما پسې په ټوکرای کې ګرځولی په شمار شمېرلي دیارلس کرتې دا وزیران را پسې کور ته راغلي دي او راته وی چې ته مونږ سره په دې کابینه کې مرګی شې خو زه خو هغه نه وم که نه ما خو یو ځل مفتي محمود صاحب ته ویلي وو چې مفتي صاحب زه به تا سره هغه ملګرتیا کوم لکه یو ښځه چې د میړه سره کوي وی څنګه خدای بندا ښځه میړه سره څنګه مال ښځه چې یو ځل چا سره نکاح وتړي نو سر داغې وي او سر یې د هغه میړه وي چې میړه یې مړم شي نو ښځه بچه نه وي نو هغه میړه قبر ته سر سپینوي او ورته ناست یو بل میړه لکه تا سره به زه ماوی بس کو ماوی چې تا سره به زه هغه کوم که تا نه رستو څوک نه وو ستا قبر به زما مشي ما ته یې وویل چې ته په څه معنی متاثر یې ما ورته وویل مفتي صاحب په دنیا د خدای کې یو رشته مې هم در سره نشته یو رشته صرف دا چې والله العظیم که په پاکستان کې ما ته د حق علمبردار تا نه سوا بل څوک نه ښکاري همغه شی و چې وفات شو ورشئ کور یې وګورئ بچي وګورئ خانګي معاملات یې وګورئ چې څنګه ملنګ و هغسې ملنګ یې کور هم دی او هغسې ملنګ یې دا زوی او صحیح نایبت نیابت باندې به اتراویږي دا هم خدای ته دعا هم ده او تاسو به هم ورته دعا کوئ چې هغه کار چې کوم الله د مفتي صاحب نه اخیستی و اغا کار دید آغا نرست خدای دده نوائی عزیزان دار شه دیر خده ممبری خده وزارت خده خو ما که دیر قمقل غندی سڑه خو دمر عقل پا فخر سره وی پا فخر سره چه دننن پا سبا نظر لگی
ما تددی سیزونو انجام پتہ لگی یو چراغ د شپې یو لس بجې وی ما ته وی څنګه چل کے مال بس زما یو دو مطالبی دی وی چا مالیو خو یو کروڑ روپے را کئی چیزی د لندن پا بینک کی کئی دا ویل دویما مال دویما چی دی طول صوبہ سرت کی اگرزم خلقو نا تپوس حکم چیز وزیر شم کنا ویل خواہ دوارا دی پس بدر تا ٹیلیفون کو دوارا دی پس ٹیلیفونو کو وی چی پا پیسو بدی سو چکو خدا دی جلسو مطالبت تپرے دا خدا پیسے سکے دم را دیرے مای چی وزارت نا لری شم اس خو زما تقریر خلق پا شوق و دیر پا شد و مد سرا آوری چی وزارت نا لری شم و پا دیرہ را پاسم خلق وی رازم مرا دا دوسم پرون وزیر و قوم لے سکڑی چر تصیلت جلسہ کی را پاسم رازم مرا اس منگ تا چگے وی دا منگ لے سکڑی وی بدا سکنا تاسو خم دیری ای خو کاغم دیری خدای راستی که دا سی خبری در تبیازه حکم نماوی چه دوس را تاوی چه ادو دل تاو سیگم نا چه زم لندن کیو سی تاسو خیال را گئی نو عرض می داو پر انمی دیر کیوی چه زمون پی اسملائی کی چه کم مرگری ناس دوی چه روزی دی قوم تاوی چه رونو مام دیو تحریک التوا پیش کن او دی اسلام دا پارا می دستیو نو تاسو چه دالان دینا سی تاسو ایل جوریش چاہ چا چاندی خیالم را گئی چا دبا چا چل کریں قسم پا خدای دی چه دا دوی دسی مثال دی لکر مگی ندی مگی مگی را ٹولی شوی چا لکا بیڑام غار کشا مونگ دم را دیری یو او دیو پیشو علاج مونگ نشو کولے رازائی با ٹولی را ٹولی شوی یو مگی تاوی تبا سکے ویزی بیلا کئی نرانی سوائی ابلی ته ته بس کې وې درځ به خپل نارانی ته بس کې زه دې غوګون نارانی ته بس کې زه به سترګو کې ګوتی ورم یو ګډای غوندې مګاوا ا په را پاسې دې هلک خپل لاسونو غوګون نه خو بیرونی سي میاو بیا څوک رانی سي ا میاو میاو دوی خدای راستي کال ته میاو ته ټټ کولې شي ټټ کینی اصله خبره اصله یوزے کی زما خبر نہ من لے کی زما ایمان میں داد چپا ٹکی اور دوت پانی استفا الیکم اور پمیز ور تکے دم چ دلتا دا خدای دا دین دا پارا زما خبر نہ من لے کی گی نو پما دی لعنتی چ زب دے ایم پی او دے میں نے پس خور دے خرم اور پدی اسٹلو کی بنا دا سیدھا کن زما نہ من لے کی گی نبے تاسو خیال را گئے نو عزیزانو عرض میں داو چی باقی خبریں مولانا سے بدر تکی ز پا ما مذہبی رنگا کی قد در تیم غالب زیاد تے پا دی سیاست زدیر پوئے گا ممنا خدا میں ایمان دے دا میں اسلام دے دا میں دین دے دا میں مذہب دے چی جمعیت العلماء اسلام چی دچا بنیاد شیخ الہند رحمت اللہ علیہ خیو شیخ الہند دا دسی کاروان دے دسی کاروان چی دا کاروان پر روان کتا سو خیالو کئی دو خانو کاروان چی روانی دلتا دے پاڑا چنار طرف تا ڈیری دا دے کلو سپی ور پسیش خود سپو غا پار چی دے دا کاروان رفتار نہ خراب بے کدا سے ندے دا جمعیت العلماء اسلام کاروان چی دے اب دا سپو پا غا پار نہ خراب بے دا روان دا خدای دین دے پچا پوری با موقوف نہیں مفتی سے وفات شو اغا کار بے خدای پاک دے زوی نالی زوی وفات شو اغا کار بے خدای تا نالی خدای بے بل نالی خدای بے ما نالی بل نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی وفات شو دا ابو بکر و دا اغا منز کے رو نسبت نو لیکن اغا کار چی سرداری کونین کولو اغا کار بے اللہ دا ابو بکر نا ناغس نو دین حق دا پارا با پہارا زمانہ کے اللہ خلق پیدا کئی او اغا کار بتی علی پاکستان نمونگ دا نظریہ دشمنان ذکر نظریہ دا پاکستان لا الہ الا اللہ نا پاکستان مونگ ماتول غواری ماتول اغا چوک غواری چھ دا ماتی دو اسباب لگیا دے جوڑی گی او دوی بوٹی نال کئی
یو دماکه چی وشی شل دیرش کسا پکی کباب شی. ابل اورز کراچای کے صدہ کے میران شاہ کے اخبارو نڈکتی دماکی شوی دی دخل کو ستر گیا لوتی دی غگون اینشتا لاسون اینشتا خپی اینشتا او دلتا اخبار کے ورسر علی کلی چه بھئی راشی تاسو وزیر اعظم سے بوٹے نال کئی چه او بوار واچه انصاف دیتا ہوئی دیانت دیتا ہوئی ایمان دیتا ہوئی چه دا قوم بچی قوم کی ویر کی گی لگی آده دا خلق لاسون او خطی نشتا او تا بوٹی نال کئی من خو دا اللہ نا اغا سلطنت پا پاکستان کے غوارو کم سلطنت چه دا محمود غزنوی ہو یو خزا والرالا وی دا زوی گوتا می اندو پرے کرے دا محمود غزنوی وی خواوی او وی پا خدا نے دی قسمی چه تراغی زو پا آرام کیننم و روٹای و نخورم چه سترسو مستا دا زوی دا گوتی بدل آگستے تکبیر سو میں ستا دا گوتی بدل دا زوی اغستے لی نوالتا نراروان شو ہندوستان تراغے او پا سومنات حملہ اوکلا چاورتاوی دلتا یو فقیر اسی جی ابو الحسن خرقانی رحمت اللہ لے چٹیولی کلو چاورتا ہے بادشاہ دے غواری آگا ورتاولی کل چے اسگار نے دعوی ریدہ علماء طبقہ بادشاہ دے غواری وے اسگار نے محمود غزنوی ورتاولی کل چے اتویع اللہ و اتویع الرسول و اولو الامر منکم خدای ویلی چے دا بادشاہ وقت اطاعت کوئی ولی نرازی آگا ورتاولی کل چے تپوئے گی نا پا دے آیات اتویع اللہ اول حق دا خدای دے بیا اتویع الرسول بیا مخ کے رسول دے اولو الامر پا درہم درجہ کے دے بچی ازا دا خدای دا حق لم لانے مزگار مخ کے رسول پاتے دے نو تو خود درہم درجہ کے سنگستا حکمو مانا مودر مولانا سے وزیر دے گواری مذہبی امور پا باجور کے میں تقریر کولو دا سسٹیج ہو پا دے کے آوازو چھے وزیر اوقاف را گئے صدر چھے ناس تو غنچک پاسے پچھے پاسے دے چھے غرط چھے داستی میں قدی سینہ ہوا چھے اومے والا پا کرسائی کے میں دا سلان دے ورغور زور مالکینا دا زدر تسڑے نخکارم چھے وزیر اوقاف را گئے تو داستی ورچت ور پاسے پٹکے خوبا مولا اغا سڑی تا پسرائی چچا دی مولا سر سبق ویلی دورائی کڑی حدیثی ویلی نو پٹکے بور سرائی وزیر تا دا مولا پٹکے ور سرول پسرول دا پا کم فتاوہ کی لکلی تاسو خیال را نو ما تا دیر افسوس تے چی ورنے نوات ابو الحسن خرقانی ور تا پا نسی چی پا نسی کی ناس تو صاحب زدے لراغلے ہم دے لراغلے غورتا نسیتوں نے شروع بیا یو خپلا خلقہ ورکڑا ویچے پا سملات پا کم عورت حملہ کیا دا خلقہ واغن دا خدای بدے امداد کے چے محمود غزنوی روان شو نو ابو الحسن خرقانی رحمت اللہ علیہ ورطا پاسے اغد اللہ سونیو وی صاحب زچے رالم نو ترہ تپا نسے دے او چے او زم نو رہ تپاسے دے وی تچے رالے در تزک پا نسے دم چستا پا سر کے دا بادشاہ نشاوا نو دام در تثابتولا چی پا دیزمک دا سی فقیران مسیگی چی داستا بادشاہی پا یو کنجکا ناک ویل نو دا اس را تا والی پاسی دے وی اس زمان پا تقریر آستا دا بادشاہ نشد سر ناوا تا تم ملنگ پاتوش وی زمان پا شان نو زکا در تا پاسی دا موس رو خطور من پا دیزمکا دا سی حکومت وار تا سوائی چی دا روس اللہ دی روس دا صفحہ ہستی میں مٹا ہوئے روس تے
خدای د صفای هستی نه مټاو او امریکا دی الله پاک په دې زمکه داسې ذلیل ملک کی چې په دنیا کې داسې ذلیل ملک بن امریکا هغه ذلیل ملک دی چې تاسو وګورئ اسرائیل څوک سپورټ کوي د بیت المقدس بی عزتیانې د اسرائیل په لاس څوک کوي اسرائیلو له وسلې څوک ورکوي اسرائیلو امدادونه څوک کوي امریکا یې اور په دې علاقه د چا د لاسه بل دی د روس د لاسه اوس پلانی ځای کې دماکو شه دماکو په دماکو دماکو نه کیږي یا د خلقو په تالاشیانو نه کیږي سوچ په دې وکا چې دا کار کیږي ولې دا ولې دغه له خو تکړه یې چې سړی په بم والوځي او له راشي داسې ورته وګورې څنګه دغه جنډې زور ازمایي ښایي چې د پیغمبر جنډې لاندې مسلمانان ډیر دي او کنا د شنې لاندې دي تاسو خیال راغی دا به ښایي نو دا مې ایمان دی چې د ټل انګو دوابا زرګری دا دې خوا نورو کلو نامې ما ته نه راځي خو داسې به راځئ داسې چې دا دنیا یې ومني چې واقعي مفتي محمود مړ نه دی راځئ به رښتیا به یې وایي لاس اوچت کړئ چې څوک به راځئ زما عزیزانو الله دې تاسو عزتمند کی صدر کې دا پېښور کې بلایسار قلا سره چې کوم جنا پارک دی دغه پارک کې به زه ګورم چې انشاءالله دا سرفروشان چې دي د لارو په چتونو به ناست وي او هلته به رامنډې وهي واخر دعوانا ان الحمدلله و دیگر حضرات علماء کرام او زما محترم و مشران و کشران وقت دیر تیر شو دمازیگر دمونز وقتم دے عزیزانو زما غرض د ټولی صوبے دا اکثر و زیون و دورا دے جلسے دا پارا اگا دلتا تقریر کول نو صرف غرض میں دا مولانا فضل رحمان صاحب یو څو تعارفی خبرې وی او هغې نه بعد د پاکستان حکومت تم دا خبره ښودله چې مولیان یو څو نه وو چې تا خرید کړه مولیان نور هم دي بجلی گر مردہ با اسلام زندہ با نظام محمدی زندہ با بجلی گر مردہ با ضیاء الحق مردہ با حکومت پاکستان مردہ با قرآنی نظام زندہ با شرعی نظام زندہ با زما عزیزانو ما په زندګۍ کې لوی درد چې په زړه کې وو هغه دا وو چې دې خلقو به وي چې مفتي محمود یو سړی وو مړ شو ما وی چې یاد لرا د مفتي محمود مشن دا خدایي مشن وو او د خدای نظام په چا پورې موقوف نه مفتی که مړ شو
هغه کار به خدای د فضل رحمان نه اخلي. دا به مرشي والله العظيم چې دې نظام د پاره به بل فضل رحمان پیدا شي، بیا به بل پیدا شي، بیا به بل پیدا شي، بیا به بل پیدا شي. لیکن د پاکستان حکومت با په سکون د خزی په غیږ کې رانه کی ننی. ستاسو دا خیال وی چې دا خو وقت ده اوس د ټول پاکستان حکومت تا ور سره داغی تالی سټو چمچو تا اوایي چې راشئ زمونږ په نرۍ اشاره د صوبه سرحد قوم د چا سره دی. والله وای زما په تش خندا مستا که خوله مې درکه لیونۍ بشي م. دا خو د جمعیت یو نری جلکو چې مونږ دې کلو کې او دې علاقو کې خلکو ته وی چل کرا شي جلسه دا. والله کاغه دړ جلک مکو یو ځل او دا پاکستان می درته په بل هوا نړولو نو زه به د سړي سړی. زما عزیزانو پاکستان مونږ په بل اړولو د پاره نه یو، په بل دوی اړۍ مونږ به بچ کو. ما پرون یو سوچ کولو چې دې جلسه کې یو شعر خوندې راشي، نو شعر پکې دا راغی چې د امریکې د منګل بازار، د امریکې د منګل بازار، د مفتی محمود د سرغ مازار. عزیزانو وخت کم دی، تاسو مهرباني وکړئ چغې پرېږدئ. بالکل د امریکې د منګل بازار، د مفتی محمود د سرغمازار، د اسلام غلا، د اسلام اسلام ناری مکوا، د امریکې د منګل بازار، د مفتی محمود د سرغمازار، د اسلام غلا، د اسلام اسلام ناری مکوا، زری زری مکوا نور پاکستان. پاکستان علما به بچ کئی او دوی یې ټکڑے کئی، ټکڑے یې کئی نور ور پسی دی. عزیزانو خبر ډیری دی په دې ملک کې، تاسو اورئ چې ملک میں بالکل امن و امان ہے. وای دسی پرون چې په صدا کې درې مړ شوم امن و امان دی، په پی ای ای بلډنګ کې چمړ شوم امن و امان. پرون سار چې شیخانو مسریزو کې د بجلی د هاي لین ته بمې خیو عموم امن و امان. وہی یہ فکر کی بات نہیں، کچھ تشویش کی بات نہیں، فکر کی بات نہیں ہے، تشویش کی بات. پردے مور برا شو، پردے خزا کنڈا شو، پردے کور ران شو، او تو تشویش کی بات نہیں. اے شرمے دلو، اے شرمے دلو، اے پس پرتگیز دلو، پردے کور حرام شو. مونگ با دے ملک لا مفتی محمود لا محمود غزنوی پیدا کرو. مولیانم استاس خوفاق ندی کنن مولان، مولا دا خانان مانان ندی مولیان الگ دا سے پڑھا لکھ، نا نا مولا دے پڑھا لکھا، نا نا مولا دے
دیکھو گئے مولانا کروپائی کیاو ٹیڈی پیسا کمی زیادے اوشی نو برسر عام شرم ہوئی او خانے نوابے خان بادرے دا خطابات دا پیرنگیانو دا جائی گیرون دا پیرنگیانو او گورای چی خان بادرائی او نوابای دیر دی او کمون که غلط مولا دیر دی او گورای تاسو که خو غارون دی آخر دی مونگ آسه چر تا دا غلبیل سوره را پکیخ که تاسو خو غار غاری واو را عرض داو تو امن و امان دی ملالا نور که حکومت محمود غزنوی با پیدا کن چاچه ده کنده ده یاو بچه ده گوت بدل طول هندوستان ناغسته اغسته و طول هندوستان ناغسته و پا کار داده چه پا کم ورز دماکه وشی و شرمه دلو چه پا اغا ورز ستاسو روطای و نخوره پا اغا ورز ستاسو خزه د باڑی او د صدر روت شاپنگو نو نکی چه نن دا قوم بچه مرده نن دا قوم خزا کنده دا نن دا قوم مور بوره شوه دا چه پاگورس تاس روٹایو نکی تاس وای چی یہ تشویش کی بات می دیکھو گو منبا دے ملک لا محمود غزنوی راول انشاءاللہ ستاسو پتاون ستاسو پمرگرتیا پدے ملکی اسی خلق دیر دی مولانا صاحب خبر تاسو آور دے چی شریعت بلے تیار کرے دے اسمبلی کی بے پیش کئی ما تا تعجب شو چی شریعت بل با پہ اسمبلی کی پیش کئی چاہتا چاہتا بے پیش کئی پیش کون کی مسلمانان چاچا تے پیش کئی عام مسلمان نو بیا دا پیش کون کیو پیش کونو مطلب دوکا پیش مطلبی چی پیش کئی بیچا تا دی اسمبلی ممبران خو خپا نشئی خدای دی ما بیادا بوکی با نشئی دا آغا چل دے دا مگی یوزل را ٹولی شوی ویل دا پیشو آئیو دا مونگ دیری دا دی علاج چاویز بے وگرانی سم چاویز بے لکائی چاویز بے خپی آئیو گوڑا خوندی مگا و آپ کرا پاسی دا ویدا میاو بے سوگرانی سی زمان دا صوبہ سرہ دی سملائی کم اسلام بل پیش شو دا سرہ دی اسلامی سملائی اسلام بل سرہ تکار دا خبر آجا امن و امان تا پٹولا صوبہ کے کلرکانو ولی ارتال کرے دے کلرکانو ارتال ولی کرے دے ستا دا ٹول حکومت نظام آ دا کلرک دا لاس اوزی او تالا میز لدرزی او کلرک اگے دے دا 500 روپو کلرک دے او تی دیزے نا ڈیرو تا بدل ولی ارتال کرے اگی دی تگی دی مانا پا قطر کی او پولیس افسر تا پوسکو ویستا سو پا ملکی دے پولیس پایی سمرہ تنخواہ دا مال سلا سمیا 300 روپے ما تو سلاسا میا مال نام وی سلاسا مال نام ما تو لا حول ولا قوتا ما یفعلو بی سلاسا میا پا درے سواغی چکی مای بوئی آئی ہیں وارا واللہ العظیم چھ دا جمعیت العلماء قوت پلاس کرا گئے ادنا تنخواب چه چپڑا سیده 2000 روپو نا کمانی ارے تکتی جمعیت علماء اسلام جمعیت علماء اسلام
چه پرون ستا ملک تا د شیا حکومت بادشاہ را غلے ہو نو اعلان ہو که چه زما حس فنکشن که بخزا نئی نو تاسو دا یری ور تا خزی پیش نکری تاسو خیال را گئی دا یری ایرانی جینا کئی دی ستا پا ملکی سر نا ترخ پو پورے تولی پتی دی وی خمینی آرڈر کرد انشاءاللہ کشیا حکومت خمینی دا سی کولی شی نفل رحمان و بجلیگر ملائن کولی شی اما دا بی پا خوکی تری وانا چون عزیزانو زما الیکشنو مفتی صاحب لاستو ما دا خبرو کو مفتی صاحب دی خدای غریقی رحمت کی لارو وی نو غزنوی میں مزا رہا نو خم ہے زلف ایاز میں نو غزنوی میں مزا رہا نو خم ہے زلف ایاز میں نو حسن میں رہی شوخیاں نو عشق میں رہی گرمیاں وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی جان نہ ہو تو جہان نہ ہو گل گئے گلشن گئے گل گئے گلشن گئے اچھے اچھے مر گئے لل بٹے رے رے مفتی سے ماتوی ماتل خدای دے خوار کا تو چھے خضو پسی بادوی الیکشن بسنگ گٹے مالک دا پلی تے پا ووٹ چھے زا جنت تزم و اللہ کا گئے ممبری ایلکا اللہ دی پا دنیا کی پا دنیا کے دے خدا دس چوکو نہ شرمائی لکا زمون موجودہ ممبران چی شرمی دلی پا دنیا کے دے اللہ چوک دسے انہ شرمائی لکا وزیران چی شرمی دلی بجلی گر مولا بادشاہ دے دا شرمی دلی دی قسم پا خدا دے چی یول اسکرت وزارت پا ما پسی کور تر اوڑے یول دروخ چی ویا بیمانی یول اسکرت کور تر اوڑے دے آخری چکے میں ورطا داو چی 1 کروڑ روپے را کئی چی دا لندن بینک کے کیدم ویل داوالے مال چی دا وزارتنا لرشم خلق بوئی چی دا داو سم پرون وزیرو دا قوم لچکڑی چی دا دی ٹکی ناڑو تختم بیادل تاو سیگم وزارت ممبری دا کسا ڈب زا خس و خاشاک نگر خس و خاشاک زا دیکھو گو رہے رحمان بابا او دیار در بپ ہزار درمان ورنکمان دیار در بپ ہزار درمان ورنکم آشنائی بدی پا این و آن ورنکما دیار در با پا ہزار در مال ورنکم آشنائی بدی پا این و آن ورنکما کئیو زلی مدی زلفی پلاس کیوزی کئی او ظلیم دی ظلف پلاس کی اوزی یو ویختب دی پدرس جہان ورنکم کئی او ظلیم لاستا پا بوسا برشی کئی او ظلیم لاستا پا بوسا برشی دانی آمد بد جنت پا خوان ورنکم معشوقی دا عاشقانو دین ایمان دے زبا چالا رخ پل دین ایمان ورنکم معشوقی
عاشقانو دین ایمان دے زب چالا رخ پل دین ایمان ورلک مال پر رحمان داستا دشندو جام حرام دے سو دخپل وینو جام تاوان ورلک مال پر رحمان داستا دشندو جام حرام دے سو دخپل وینو جام تاوان ورلک مال زد مفتی محمود یو گنٹا مجلس دبنوری سے پوجرا کی آپ مدرسہ کے یاد پینڈائی پسی ایمیچ یاد پینڈائی پسی آلہ ریسٹاوس کے زماد پاؤں ما پیڑائی لانتی چھ زد مفتی دو خبری دزی اولک پا کرسائے ورنک ماں ما تا افسوس دے دا مفتی سے پا اغا مر گرو چی مفتی سڑی کڑیو او مفتی اغا مقام تا رسولیو چی چرت دا دوی رسائی ممکن نوا اغا زیتا دا اغا پا برکت رسد دری نو دا مرگ نرستا اغی دا زیولک سے پا غیق کی کنست نو اغی پوری کل کل ماتے او شیر رایا دی واوا ارشاد اغا دادے جن بادلوں سے تمنا تھی کہ برسائیں گے پھول جن بادلوں سے تمنا تھی کہ برسائیں گے پھول ان سے برسے تو چمکتے ہوئے خنجر برسے واوا واوا جن بادلوں سے تمنا تھی کہ برسائیں گے پھول ان سے برسے تو چمکتے ہوئے خنجر برسے پھول کھلا رہیں گے لحد میں جن سے یہ امید تھی وہ بھی پتھر رکھ گئے سینے پہ آج مرنے کے بعد عزیزانو مفتی محمود دمرگ نہ رستو دا عشق تقاضات سی عاشقی بم کڑی آنا ہوئی چا عاشقی کڑی نہیں لکا ڈنگر سب ایزی بیگا رازی باسو پوش وڑی دا عشق تقاضات آدا پائے سگا بوسی دا مجلو خلق گفتا چی بود گفت گاہے گاہے ہی درکو ہے لیلا رفت بود دمینی او دعشق تک آزاد آدم مجنون سپیرانی ولی دے اوخ پی ولی سپی دسپیخ پی ولی سپی وی دازکا سپوم چی دا سپی با کلا کلا دلیلا پکو سکی گرزی دلو مفتی محمود زوی سرا اغا خلقو وفا او نکڑا چی کم کسان مفتی سری کری بلکہ عزیزانو انشاءاللہ العزیز ما یو شیر در تڑن بے ویلے ہو چھے بھائی بات سنے مادر تا یو شیر ڈنبے ویلے ہو چھ دا خو تش خندہ ہو چھ تاسو پی دمر را لی انشاءاللہ چھ دخلے زہراشی بیا بتا سو سرون و بازن لگوئے انشاءاللہ سرون و بازی با لگوئے اوننن دا جلکو خود دنیا تا چراش دا علماء وقار گو رئی دا علماء و نظام گو رئی دا مفتی محمود مشن انشاءاللہ مرد دے باقی علماء چی دی انشاءاللہ دا گو رئی لوئی لوئی شیوخ اکابر و بزرگان او متقیان او لوئی لوئی محدثین دا رست و ناستی دا ٹول دا فل رحمان دعا گو دی دا دی پا دعا گانو با انشاءاللہ اغا مقام خدای ورکی چکم مفتی محمود تور کرے ہو او انشاءاللہ وکی دی امریکہ و روس دوارو دے لعنتی پا
په امریکا او روس دواړو دی لعنتی. الله دې هغه ورځې نه زمونږ ملک وساتي چې زمونږ ملک تروس راشي، نه به روس دې ملک پریدو نه امریکا. د دې ملک نظام هغه صرف او صرف قرآنی نظام. وکې دی یو منټ یو منټ یو منټ عزیزانو دعا کوو. کاشته روان دی یو سړی، شپږ سوه روپۍ دي ورسره. لار کې یو ښځه ناسته ده، د مردار خره نه غوښې پرې کوي او شکری کې اچي. بیبي داسې کوي، هغې ورته ځه ځه کار کوه. وای نه پوهېږم. وای زه بچیه ولې مېړه در دی؟ وای نه بیبي ما به پوهېږم. وای نن څلورمه ورځ ده چې زم نه هر یم او بچي مې نه هر دي. خاون مې مړ دی، سلور لونه راته یتیمانې پاتې دي. نن څلورمه ورځ ده، سحر چې راوتم نو لونو راته وویل چې مورې که نن دم سره نه وړ نو بالکل هلاکی بشو. ټوله ورځ وګرځېدم، چا راته د یو نوړی روټی ستو نه کو. لکه مې خیال وکړو چې که نن هم تشه لاړې نو لوڼه به مې مړې شي. مسله دا ده چې څوک د لوږې مړه کېږي نو هغې ته مرداره خوړل روا دي. نو دا د خره غوښې ځکه په دې ټوکرۍ کې اچوم چې بچولی اوسم چې بېګاله پې شپه تېره شي. دا حاجي صاحب ورته وایي بیبي زم در سره ځم. وایي بچیه ما سره ځکه مزه چې زما په کور کې خدای ګوا دی د دې مردارو غوښو نه به بل څه نه وي. زه به ستا مېلمستیا په څه کوم؟ ورته وایي بیبي مېلمستیا له نه ځم، هسې ځم چې کور دې ووینم. وایي چې زه راځه. وایي خو په دې شرط به در سره ځم چې دا د مردارو غوښو ټوکرۍ به زه په سر وم او ته به تشه روان یې. الله! وایي جامې به دې پلیتې شي. وای زه د خدای غواړم هغه ورځ چې یو بې کسه سره مې ټوکرۍ په سر وي او اسخاو به په ما را روان یو جامې مې پلیتې شي. دا پلیتې نه دي بلکې دا پاکې شي. وای ډېره ښه ده. د مردارو غوښو ټوکرۍ حاجي صاحب په سر کړې ده، بوډۍ سره روان دی. چې دروازې ته ورسېد لوڼه ورته په دروازه کې ولاړې وې. وای مورې نن دم سره نه وړه. وی بچیا خپه کېږی مه، ډېرې سربې او مزېدارې غوښې مې درته راوړې. لوڼه ډېرې خوشحال شه. حاجي ورته څه وایي؟ ړکې سوچ کوي چې په خدای قسم چې هغه د مکې د کعبې تلو نه د دې نهرو کعبه جوړول ډېر ثواب دی. دل به دستا ورد کې حج اکبر است، صد هزارا کعبه یک دل بهتر است. رحمان بابا څوی وای؟ د خلیل تر کعبه دا کعبه بهتر دا. د خلیل تر کعبه دا کعبه بهتر دا، چې څوک جوړ کاندي ویران حرم د زړه. الله! اشپک سوا روپے رو اس دے اب اڑائی لے ورکڑی چیز حج تطلما خود حج لونا ما تا دا سواب زیاد کارش. دا والی شپک سوا روپے دا سلور و رزو نهار ای چولی دا آلونے ورطا دعا کئی ورطا واجی صاحبا دا دینے کئی پا بدل کئی ته چې څه وخت کې مړ کېږي نو الله پاک دې په دغه وخت کې د ایمان دولت نصیب کا. دویمه جینۍ ورته وایي واجی صاحبا ته چې مړ شې په قبر کې دې کېږدي، منکر نکیر درته سوال و جواب تراشی، نو الله دې داسې جواب په جبر اعلی والا چې د منکر نکیر د پکړ نه پی ځان خلاص. دریمه ورته وایي واجی صاحب چې اسرافیل علیه السلام په شپېلۍ کې آواز وکړي او دنیا د ځمکې نه راوځي، نو الله پاک دې په دغه ورځ ستا د پیغمبرانو په ټولي کې شمار کړي.
اصل اورم ورته واجی صاحبا چې د قیامت ورځ وی الله قاضی وی او جناب محمد رسول الله شفاعت کوي په دغه ورځ د خدای